嗯，那个这个。 بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا الذين هادوا والنصارى والصابئين من امن بالله واليوم الاخر وعمل صالحا فلهم اجرهم عند ربهم بِهِمْ وَلا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلا هُمْ يَحْزَنُونَ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا ما آتيناكم بقوه واذكروا ما فيه لعلكم تتقون سورة بقرة اول سیاره ایت نمبر 62 یعنی ذوش بیتم ان الذين يقينا هغ خلق امنو چی ایمان را وړه دي تشبداوي والذين اوهغ خلق اها ديه يهوديان دي والنصارى او عيسى ياندي والصابين او صابياندي پدې ټولو کې من هغه څوک امنه بالله چې ایمان راوړي دوی نا پال لا باندې واليوم الاخر او پورځ د اخرت باندې وَعَمِلَ صَالِحًا أَوْ عَمَلْ يوكو نيكو فَلَهُمْ نُدُوِي أَجْرُهُمْ صَوَابٌ دُوِي عِنْدَ رَبِّهِمْ فَنِزْدَ رَبٌّ دُوِي دو وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ أَوْ نَبَوِيٍّ اتْيَرَىٰ قدوي بَانْدَي ولاهم يحزنون او نبد غم جن کیگی د ایتی کرिमा کے ما قبل سر رب دا سے دے چه مخ کے ذکر ش گناہ ہونا او عذاب اوس پدی ایتی کریمه 62 کې ند نجات طریقې بیانې چه عذاب نه بهله بچ کې غه چې شرعي طریقې باندې ایمان راوړې سوچه مسلمانان شه او بیا نیک عمل هم وکې یوازي په ایمانم کارن کی یا داس ربت دې چې مخکي داهو يهودو ذکر وو چې کم د موسی عليه سلام زمانه کې او اوس باز داهو غدل او ذکر کوي چې د رسول الله صلى الله عليه وسلم په زمانه کې موجودو او بل ربط علماء دا ذکر کړ کړي دی خلق با په نسبتو فخر کولو منګ د پلنی نبي اولادو زمنګ خاندان ډېر او چت نحنو ابناء الله وا احباءه من خود الله نا زولي دا پیغمبر سره مو تعلق ده چا بز ده موسی عليه السلام په سلسله کې ما زه غته منسوب یا ما زما هغه سره تعلق ده چا بزان ابراهيم عليه السلام ته منسوب کو چا بزان داوود عليه السلام ته چا موسی عليه السلام ته نو الله ده غوی وهم ختمائی په دې آیت چې ګولونو په نسبتونو او په نسبونو کار نکيږي تکړه هر شازوی وی او چا سره د تعلق وی تش دعوا او تش نسبت اسلام کې فائدہ نه ورکي فائدہ ورکوي ایمان بالله پورا کامل ایمان او عمل صالح چې داسي زونه وی نو کتد کولال او د جلا پکور کې پیدا و استاد فو کشار به جنت کی اورېد کیږي او کشر داسي زونه در سره نهي کت پ ځان د محمد رسول الله ترشه یاد محمد رسول الله نیک او زوی شه استاده پارا سواد جهنم نه بل سنشت لقد ابو طالب مبارک راضی چ دلب عذاب اور کول کیگی پانی بدور و راغستی شوی وی او هغه نه به دماغ خټکی سرد دې چې دریوایات مطابق عام واقعات که ساده مشهور ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم کلک مالګرتیا کړه ده او پرورش کړه ده او هر قسمه غیرت ور سره کړه وی اگر چې یو قول دا همشت دی هغه هم برهند هه مدلل دی چې زبیر رضی الله تعالی عنہ پیغمبر تروې ده رسول الله ټول پرورش هغه کړه ده ابو طالب رسول الله صلی الله علیه وسلم سراحت خګړه نه ده کړه نور خلا پر ادا چې کله لور ځوانه شوا امهانی اغه هم رسول الله لور نکړه رسول الله ته غختوا دا غیبا وجودی یو کافر لور کړ او رسول الله لور نکړه او و, و دومره غریب چې در رسول الله به څ پرورش کو رسول الله او زبیر رضی الله تعالی عنہ مشوره وکړه چنیم کور ورت تاسو آتا نیم ورت ز ساتم نو علی او څکسان ورته رسول الله ساتل او نور ورته زبیر ساتل دا هم یو موقف ته خود موجوده دور کې د مطالې نکول او د وجه نه او په یو موقف ټینګېدل او بل تکو فرویل د مليانو وتیره جوړه شویده بس چیر دی دا خبره مشهور ده او دین چې سب خلاف شغه کاپره ده بهر حال خبره مې دې پر اوکړه چې دا واهم ختمې چې کچره یو سړی هر څومره زیات قریبي ولې د پیغمبر نشي خو چې ایمان او عمل صالح ور سره نهي نو تشن نسب او تشن نسبت د فخر ذریعہ نه الله فرمایې ان الذين امنوا يقينن خلق امنو چې ایمان راوړې دې یا خو مراد منافقان دي قرینه دادا په چورستو نور ډلې دو کفار او ذکر کای هادو والنصارى والصابئین درې واړه کافر دي نو منافق هم کافر رې خو آمنو ورته زکاوې چې داود ایمان کای وای چې منګای ما ان وروړې قالو آمنا دوی وې چې مونږه یې مان راوړلې لیکن الله فرمای فہم لا یؤمنون مؤمنان نوی نو دا د داوی مطابق وتاوی یا رشتیا تهنا مراد مؤمنان دی خو اغه مؤمنان چې جنونه به سيدنا ابراهیم علی السلام ته منسوبون مشرکین مکاو کی خلق اوی به چې مونږه د ابراهیم علی السلام په دین باندې منغا هغه دین من او ابراهيم عليه السلام خدای کې شک نشتا چې مؤمنو لہذا منغه هم مؤمنان يو نو د ابراهيم عليه السلام په مؤمن کې دلو کې شوبه نشتا خود دوی تشه داوا وا. نور په کې څه نه وو نيات یې نه مراد هغه مؤمنان دي والذین هاذو او هغه کسان چې يهوديان دي حادا بمانه يتابا د يهوديان او په وجهي تسميه کي مفسرين او اقوال دي دوی ته يهود ولي واي يا په دې وجه ورته يهود وای چې حادا يهودو يعني مقصد دا وي چې دا د تاب په مانه باندې وي حق کسان تر مراد دي کم کسانو چې د ښې د عبادت نه توبه وي استوا څ کسان مړشول په توبه کې او څ کسان پاتشول او توبه یې قبول شوه نو دوی ته يهود پدې وجوان باندي وای چې هادا پماند تابه یعنی د توبه استلو والا هغه کسان ته مراد دي چې چا د سخي عبادت وکه خو بیا توبه وایستا یا هادا پماند تحودا باندي دي چې يهودیت اختیار کړي دي نو دای بیا نسبت د خپل نکتا د یعقوب علی سلام یوزوی او يهودا نام ایوه دا د هغه اولاد ده نو هغه ته نسبت ته يهودا بیا باز مفسرین وای چې د یعقوب علی سلام خډیر بچو یواز د نسبت ته ناصرائی او کله ده ایوا قصبہ فلسطین کې هغه د بیت المقدس نا د شمال طرف ته اویا میله لره ال تک عیسی السلام په دې کلی د ناصرکه پیدا شوه نو ځکه غته ناصریون وایي بعضه تواریخو چې کله د عیسی السلام ذکر کړي نه غوي عیسی ناصریون آګه عیسی چې ناصری ده یعنی د ناصرکه لوسي دون کوي نو چون کې جمع ده نصران نو د نصران جمع ده نصران نصاره نژکه غا نصرا کلی تا یا نصران کلی تد دینه نسبت شوه دغه وجدا چولمای کرام وی چې دوی تا عیسایان ول نه دی جاز پکار دا وی چې سړې کلد دو دوی نوم اخلي نو ورته نصاره وای زکه چې عیسایان نمې نه قرآن کرا غلې او نه په سنت کرا غلې دوی ته حدیث مبارکاو کې هم نصواره ویلی شوی ده. نو پکار داوی چې سړی هغه نو مواخلی کم نوم چې قران او سنت نه ثابت او بل او جداده چې دې کې تابېداري د عیسی علی سلام هم نشته عیسیان خو دیاله سړی ور تو وی چې او سړی د عیسی علی سلام تابېدار خوې کنه بعض خلک امت محمدي کی ځان لا محمدي وای هغه خلک ځان تو وی چې هغه کم از کم تابېداري خو د رسول الله کوي کنه نو یو سړی چې تابعدار د رسول الله نه او چټي مخالفي هده ځان ته محمدي وې نو دا خصو چې غلطه ده نو عیسایان هم چې ځان لا عیسایان وې دا غلطه ده زکه چې دا عیسایان په یو معنی باندې هم نو قران سنت دو او سنت تد دینم ثابت ته او نه تابع درې د ای سالې سلام پکې سال من. ده د ای سالې سلام تابعدار خو منګیو منګ سره دین دې آسمانی اگر چمنغم پکړیر غډون کړي الله پاک دې دا غډون وباسي الله دې زمونږ دین صاف او شفاف د دې ګندګیو نه او د دې مزعيف ومن غړتو خبرو نه راو وباسي چې جګړه ختم شي باز خلک وای چې دوی تا نصارا په دیو ځبان دی وای چې عيساله سلام مدد دوی کړو نو دا وجا مفسرین او ضعیف اگر کم زواله کمزورې وجا شیخ عبدالسلام رحمه الله ورتخصوسی ضعیف ویلدا وصابین صابیان صابیین د سبا ن او تلید د سبا ماندا مایل ک دل اوړې دل نو دویتا صابین زکوی چې یو دین سړې واوړی بل دین ته مایل شي بل دین ته واوړی نو هغه ته صابی وایي شورو شورو کې مسلمانان او تهم مشرکانو 70 وې وې به چې دوی په پلاړو د نکدین پرخه و او دا نوې طریقه یې شروع کړې ده خو به هر حال قران د دې سياق او سبق نه دا معلوميږي چې دا سابين کماسکم دا کمه دلی چې دلته ذکر دي امن او اوهادو او نصارا کما څکم دې ډلو کې شمار ني دین علاوه وړل نه مومنان دین يهودين دی نصوارا دي بیا څوک دي په دې کې اقوال دي مفسرين او بشمارا چي د چي دا اقوال دا دي چي یو قول دا دي چي سيدنا داوود عليه السلام مونن کیو رجبم ساتلا او قیامت منلو خو عبادت به دستور کولو ستورو نه متاثرو يرجيدا فلاني ستوره ادا کار کوي او د فلاني ستوره ادا کار کوي او مشرکانو شرک پکيو زکه چی ستورو کرشمې منلې ندهر چی شي کرشمه چی ماني مشرقيي پدې کې شک نشته او بل قوال دا, سرع سرع و و دا دی چې سیدنا ابراهيم عليه السلام ته ځان منسوب کوو چې موږ د ابراهيم عليه السلام قوم یو خو ور سره ور سره د ستور عبادت او کرشمه منلې او د هر ستوري پنوم باندي یو بوت جوړ کړي او هغه تبې هیکلوي هیکل دا نومه وو سمشتوي بعض مفسرین وایي چې سیدنا نوح عليه السلام په ديني ځان ګڼلو لا اله الا الله هم ينو ينو و خنور صد دین نه واقیده نه وا زیاد تربه دستور تاثیر نه منل خاص دین ور سره نو بس یو نبی ته جان منسوب کړو خو بہرحال قدر مشترک پټول اقوالو کې دا چې کم اس کم استورو کرشمه منلې نن سبا مسلمانانو کې هم د بیماری خپ مضبوطی سره دا कम छिजान ता आ मिलान वोई आ मिलान यर जीदा फलाने सड़े आ मिल्द ये सड़े छिदे दातावीज़ गर्द अगसरा दा, गर दा शमसलमािफ़ और कनजुल कंज़ुल हसैन गुलजार तावीज़ खजीन असरार بلا شی کتابونه دی دا, دا, کتاب دا, دا, دا ور سړی نو هغه خلق لا چور نږدې شي هغه دا چومره حساب کتاب چی کئ دا خل ګمرا کئ دا ټول دستور په حساب باندي کئ ورتوي چې ستا ستوره چي ده کنه ما د ابجدو په حساب باندي ستا زایچو باصله دا هغه خل خلکو تطه تلګي چې چا دا کار کړي زې وې ماتاسو یو واره خو چې چا دا کار کړی یغله پته لګی شي دا ساده او چا نې کړې نو هغه به وي چې وي بداس ناQtGui بیا چې کلا تعويزګر ل تعويز تعويز کول و والا ورشي ورتوي چې یې رږي ز پي وي جناب باندې مېن يما یا یو هلک باندې مېن يما یا ير یو سړې دے دا غ ما سر نه لګي زغه واړه ما چاغه ما سره مینه پیدا شي يرې جی واده کوم خو مور پرلارې راځي نه دي دا بلاشه دا غوړت بیان کی خپل مجبور یانه نو غوړ توئیچستان نوم څه ده يرې جی فلانې ده مور د څه نامه ده فلانې ده پرلار د څه نامه ده د پرلار نو مکرته پوسنه کوي خود مور د نوم خاصه پوس کوي بیا دد نوم او دد د مور نوم د ابجدو سرجمک بیا دغه زایچه مطابق کچره مرض معلوماوینو په دې انسې باندې وې تقسیم کی او کچره عشق کې ستاره معلوماوینو بیا به دین سه باندې تقسیم کی او کچره مخالفت معلوماوینو په دې انسې باندې تقسیم کی دا مختلف انسې ورتالتا زایچه کې لې کې لې نو دې بیا چې عشق یا رکاوٹ یا څه معلومین وحی مطابقن سه سره تقسیم کی نو حاګینا چې کما بقایرا شي اغه بقای ت په هغه کتاب کې بیا لیکلی شوی مثال کده چا بقایا 1 راغلا نو هغه د پاره خپل تحریر لیکلی چا 2 راغلا چا 3 چا 4 چا 5 و غیره نو هغه تب بیا بیان ګوري هغه بیان کې لیکلی وی چې ستا ستوره چه ده د ځهن ده ستار ستاره شهدا دا مشتری دا او ستار ستاره شهدا دا زهر دا او ستار ستاره شهدا دا فلانا دا وبیا ور توي چ ستار ستاره پلانا دا او د ماشوکی ستاره دی پلانا ستوره ستاره ستوري دا وي او تا والا و مسمان کې دا و داغي ولا دویم کې دا ډیر گیپ ته جي مهت کې ډیر فاصله دا تا والا و مسمان کې دا و داغي والا دویم کيده يا ستاواله دريم اسمان کيده دا. او داغي والا پنزم کيده مهنس کی غيب ته جدان از ديكون غواړي نو اغازړه کيوي چې بس ديخو د سره ټول تمامي دنيا قدرت ته زکه شيامیان خو قران نه چلر شي بس لوبي دي پکوينو خزم تعویز ګرو لورزي کورنا پيسي وړي اغويله ور کوي سترم ته نه کوي اووی چې ولې ډاکټر لچېزو و ځان لا بنده قران او سنت نه ویلو کې خدغه خبري کئ نو بهر حال بیا ورته ویشي یا تاسو باندې ستاده ستاره دا وئی چې تا باندې چا کوډی کړي ستاسو منځ کې چا نفرت پیدا کړي څوخت ده اغيار او جې رکی باندې ډیر دي نو بس شکی کی سړی یا رب جدا سی بکاو اول به داستا ما شوقا یا استاد سیا ستارا دا بد رکیبانو نخلاصو اول به دهغې نه را خلاصو رست به تا عربیتلو ی رجب په دې بچم را خرچ راځي خیر الله دې خیر وکي دا دمر خبر نه بیا تعویزنا شیان ولوکی دا بداسو کې دا بداسو کې او دا بداسو کې دے بدا سره بیل دغه اغیار نخلاصش اچا چی پتا وې زونه کړی یا غینا با دومره دومره یره جتا نه زپایسه نه اخلم خدا مشک زغفران وباندی ملي کلي سره صحیح راغستوی چې مشک امبر دی دا ترې پکې چولیو خوشبوی قاسم کوي اغه وی چیرې جی د سیاهه چې کمې پیسې لګیندلې دارا کا بهر حال زبل خالاړم مقصد می صرف دا رې چې پدې امت کې هم دا شرک خپ پورا دراجا باندیشتا پستورو کې دا کرشمی مني او دستور او عبادت کئ او باقاعده دا بتل هله معلومیږي شه دا کم خلقو ته مبتدیین ویلې شي یا کم خلقو ته چې دا مړو عبادت کوونکی ویلې شي شه دا ټوله عمره قبر راغست دی نه پرې د خلک ته قبر پورته قبر کته قبر پورته ولله سره ایمینه نشته الله رسول سر ایمینا نشتا توحید سر ایمینا نشتا بس پد مړو پسن ختی وی مړو سر ایمینا دا. نو بس دغه خلق لا چې کلا ورنځ دی شي تا ته په تو لګی چې د ستورو عبادت شته وکنه بهر حال نو دا دا سی خلقو چې عقیده دغه وا چې ستورو باندي اعتمادو تاثیر د ستورو به منلو خاص یو نبی ته به منسوب وو نو رایصه خاص عقیدہ نوا نو دیتا صابیین وی نو الله فرمای یقینا هغه کسان چې داود ایمان کئ او شتور سرنا او هغه کسان چې خپل ځان يهودیت طرف ته منسوب کئ یرا منګد موسی علی سلام قوم یو منګد دا داود علی سلام قوم یو ونصار هغه خلق چې غوی د ځان نسبت نصرانیت طرف ته کئ چې منګد عیسی علی سلام قوم یو والصابئين يا هذا خلق شاغوي د جان نسبت يا ابراهيم عليه السلام تا يا نوح عليه السلام تا يا داوود عليه السلام تا وغيره وغيرت كي الله فرمي دا تول خوش داوي دي اي وا داود فخر ندا نستا سو د بخلو زريادا البتا دا تول چي کم منګه بيان کړل کدا ود ایمان لري ک يهودي ک ن سوارا دي ک صابين دي من امن باللله چاچ ایمان راو د دنیا پال باندي واليوم الاخر او پرز د اخرت باندي وعمل صالحا او عمل او ک نیک په طریقه د پیغمبر نفلهم اجرهم عند ربهم نو دوی لرا ثواب د دوی د پنس درب د دوی ثواب پنس درب او خوف و خطر بنيدا بهغ چالي چاغه پورا ایمان راوړي اينه تاش نسبت سرکار نكي من امن بالله واليوم الاخر دا خبر ده ان د پارا دلتا امنه مراد ایمان شرعي ده زکه چې کچري ایمان شرعي مراد نشي نو ان الذين امنوا او من امنه بیا خو به وخبر راش خو لہذا التتشادا و مراد دا ودلته ایمانی شرعی مراد لہذا اعتراض نارازی نو یعنی دا دله تشه د خلی داول لري نجات پتش نسبت باند نشی مون دله ترچوی چی صحیح شرعی ایمانی و راوړې ایمانیات دې ذکر کړې دي امنو بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ خو مراد تن ټول ایمانیات دي ایمان شرعی چې ورته وي یا مَن آمَنَ بِاللّٰهِ دا بدل دے مَن آمَنَ مَن آمَنَ بِاللّٰهِ دا بدل د الَّذِينَ هَادُونَ او خبرې تشهدن فلَهُمْ أَجْرُهُمْ دا یې خبر دے عدم خوف او حزن چ یانی دوی باندے والا با خوف علیہم نبوی ہچ یرا پ دوی باندے ولاہم یحزنون او نبدوی غم جن کیگی دا سمانا یانی دوی تبا جنت میلاویگی بغیر د جہنم تد طلونا اول اول با اللہ ولا جنت ورکی چ ایمان کامل وی عمل صالح وی او تش نسبت باند اخلاص دل نشتا مخکبل خطاب دے تر باسی پورے الله فرمای او اذ اخذنا میثاقکم او کله واغست منغا میثاقکم پوخ لا اوستا سنا ورفعنا او پورتمکڑو فوقکم استاس د پاسا اتورا تور غر او بیا مدر ثو ال خذو ونیسے ماغه کتاب اتیناکم چې درکړې منتا سوتام بقوهن پ پورا کوشش او قوت سره وذكر اوات که ما هغه احکام فيه چپدي کړي لعلكم تتقون دې د پارچتا سبت شاید ورنا یا تاسو متخيان شه واذ اخذنا میثاقکم دې کبل خطاب دې مادر تووي تر باسي پورې ربت داره چې مخکې هم واقعات ود بني اسرایلو نوو سی وابلہ واقعه ذکر کړي دوه مغو خلقو چاغات شېری تورات نه انکار کړو چې مړه دا ډېر احکام شاقدې دوه کړر ګران کار دې دامن چرته کولې یو یاداس دې ربت چې مخکې معاصی تیر شول پد آیاتونو کې چې سړی نظر وو کې ګفر قتل عصيان او اعتداء نو دوی انکار وکړي شهردا کارونه خمنګ نه وی کړیو دا قانون دې چې خلک بیا غلطه نه مڼي نو و سله تفصیلی واقعات ولا ذکر کړي دا سې واقعات شاوې نه دوی انکار نشي کوله هغه کې ورته خيچ استاس خو باثت دادا دے یا پد مخ کې آیت کې صفات د ایمان تیر شو من آمن بالله واليوم الاخر دو وی شعر جيش بسدا خوش شکر دے منګه پکيو منګه ایمانم راوړې او نیک خلقيو بسدا جنت زمنګ د پاره ده ن الله جل جلاله د مخياتن کي خباستن ول ذکر کوي ورته وي چرائش تاسو خباستن واوري دا عمل صالح ده او کدا تاسو خباست وي و اذ اخذنا ميثاقکم او کله چې واغست منګه پوخ له استاد سنا دوی مصالح سلام نه کتاب مطالبه کړي وا مخ کی اورجو کی خبره تیر ده بیا چې ول کتاب راوړو احکام ول واورول نبات نه دوی انکار او کوش دا ډېر ګران ده په دې منګه عمل شو کوله ګران خبره ده نو الله جل جلاله د جېبراهيم عليه سلام په زرياب باندې دوی باندې غر پور تک غره په باندې برنهونی وکړه چې تري چی سړے راولې په اغا دبه خنوېست وایذنا تقن الجبل وی خنا اغا غر الله جل جلاله په حکم باندې جېبراهيم پور تک او دی باندې براونې ورته وي چې عمل کوي او قدر باندې دروي غردوم نو دوی پدی ټایم کې کاغذ سجدا وکړه دا سې سجدا یې کړه وای وسترګه پدې ځمکه لگاولې و بلې باندې دا غر لید چې را پرې نو سي و سم يهود کاغذ سجدا کوي چې څوک ورته وي چې لکه دا سجدا داسي په یو طرف ولې کوي وې چې زمنګ پلار نک پدې کاغذ سجدي خلاص شي و دې کې کمال دی نو کاغذ سجدا یې ولګولای و وسترګه باندې اسمان لید غر لید او اقرار یې وکړ چې بس منګ سل سوري ټولی مانو بس دا غر کوس کا الله فرمای ورفانا فوقكم الطور تور پارابه کې شنه غرتوي عام تور باندې خو مشوره شوې دا چې کوهي تور ان دا تور به څه خاص غري یو خو هغه غر دی چې موسی عليه سلام ته تجلی پکې خود لشي و یو د دا تور تور په عربه کې هرش نغرتوي مورخینو لیکلي چې په جزيره غاسینا کې ډیر غرونه وي اهر یو د تور ویلې شي زکه چې هغه تښنوي او کم غر کې چې سیدنا موسی عليه سلامته تجلی شوه وا هغه اوس جبل سینا وي عام تاریخ کې نو دا چې الله فرمای ورفعنا فوقكم الطور استاسو د پاسAmong تور وچت ک یا د عام غردې چې کم غر خاطه بنی اسرائیل پراتو اق غره په باندي وچت ک ورته چې سميږي وکنه یا ته نه مراد هغه د تجلی والا غردې والله اعلم چې کم یو ده خو یو ور باندي پورته ک چتا سودا خبره مانه وکنا وایز نتقن الجبل فوقهم او بعض خلکو دې ځکه تاویلونه کړی وای چیر دې ځکه او چتواله د غر مراد نه ده خو بهر صورت مفسرین د هغه تردید کړي وای چې پدې کې قرائن دي پدې عبارت د قران کې نس کې چاغین دا معلومیږي چې رفاعی حقيقي مراد ده لکه لفظ درا فراغله نطق راغله زل راغله شوریتوي واقع بهم راغله نو دا ټول صفات دي د براوچته دو نا الله جل جلالو ورتوي خزو ماتیناکم بقوه دا کم کتاب شمادر کړه دا خه مضبوطه سرهونی سه وای معنی بازي خلک اعتراض کړي يرجي پزور باندې خدین نظر راغلي لا اکراه فی دین ولې الله رب باندې غر پور تک اور تویی چې سړی کېږه وکنا دین کې هو اکراه او زور او جبر نشتا آسان جواب د ټولو نداوي اگر چې خلک پې اکراه او جبر کې فرق کړي واغه صحیح نه صحیح خبر ادا دا, دا وسانه خبر شيو د ایمان راوړل دي اسلام کې داخله دل دي اسلام کې داخله دلوباندې زور نشتا خو چې یو زلي مسلمان شي بیا به په زور باندې حکام مانی بیا چې کله اغلاو کې لاسبري کټکېږي ارتداد کفر اختیار کې نبيابه حکومت د لاسه قتل کېږي زکه چې تا وعده کړه الله سره لا اله الا الله محمد رسول الله عهد وکړه اوس دا عهد ماتوي د دین اسلام کې نقص راو باسي گویا کی خلق له داخ ودل غواړي چې زه مسلمان شم خو ما په مسلمانۍ کې نقصانونه اولېدل کمې مه ای پکیولې دي نو زکات را وا وختم نو کله چې زمونږه اسلام بدنامي نو بیا خامخا اکراه شته اکراه په ایمان را وړلو کې یو سړی مسلمان نه دی نو هغه ته اختیار دی چې دی ایمان را وړي او ک نه را وړي رسول الله صلى الله عليه وسلم کما لقبت ياوي فتح کړا پوزور باندې به خلق نه مسلمان اول کچا به وی چې ز په زړه دین باندې پاتې کېګم چې زبه په ولګول اورته چې وخت را او بس یړې کپڑے یا فلانه لباسا غندا چې پتا دیلېږي چې تدنه سړی بچي یو خاص لباس به ولا وزا ک نشانه چې دا ذیمیده نور به ورته چې خپل ژوند تیراو د غوی خپل حقوق غوی سره چاز یاته ام نه کولو دانه د چياب الله اسلام کې دا غوي سره زیاته کې دا خپل قوانين نو بهر حال نو دیږي کې مراد د ایمان رولل نرستو زور دی دوی اول منلې وا کمزې کې رول منلې وا دی الله جل جلاله بلځه کې د دوی ذکر کړی دی دیږي کې هم چې دوی موسی السلام توی منگل کتاب راوړه اها دکنا او بلدارے چی قرانی کریم کې سمعنا وعصينا دې سمعنا کې هم دوی اقرار کړي حضور ما اتائناکم بقوته بقوته قوت معنوي مراد ده يعني بل علم او عمل دا کتاب تاسوونیسه په علم او په عمل سره يعني ز دې کې ځان پویکې او بیا ور باندې عمل وکې زکه چې عمل ځان مخکې علم وغاړي اهې چې یو شی باندې عمر عمل نکېږي چې ترڅو پوره دیول ځان پېنی وي پویکړه مونز ما شومان اول زدکی بیا یې کې مور خټه نه پیدا سړې همز نشي کويګا خځدې کی علم او کی یا بقوتنا مراد بعض مفسرین ویللی چې په خلاس کې نیول دی ادب تقازا ده چې په خلاس باندې ونيسا او خزې کې کېک دا چې دا پرې نو زیبي ادب نشي سپکاوه نشي واذکر ما فیه الله جل جلاله وی یوازې نیول ندي بلکې دا یاد ک و اذكر ما فيه یاد کہ هغه احکام چې پدې کې دي ذکر عام ده جبې سره تلاوت او درس کول او پزړه سره د باندي سوچ او فکر او تدبر کول د دې د الفاظ او تدریس کول د دې د الفاظ او معانی معلومول زکه چې دای نه دی ویلی چې وحفظو حفظونه او کې نن سبا عام طور باندي ډېر زور ده د حفظ و علم طرف تخلق نزی 30 امام مالک کی یو ری روایت راوړی 30 امام مالک ډیر مضبوط کتاب دی اگر چه پومت کې مقام بخاری ته علاوه دی گزړه متقدمین علما او ډیر محققین پد خبره کې اختلاف لري اغه وی چې ټولو نو چت مقام د موطئ امام مالک دی ډیر قوی سند لري موطئ امام مالک کې روایت دی عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ یو تن ته وی ورته وی چې تخو په داسې زمانہ کې چې دې کې د قران عالمان فقهازیات دي او د قران د لستلو والا د الفاظو ټکولو والا کم دي او په قران باندې عمل کول دی و والا ډیر دی او سوال کول و والا لگ دی خدا سي وخت او زمانه را روانه ده چې قران باندې په با پوي خلق کم وي او په قران د الفاظ او وینکی بزياتی نن خلک د قران د الفاظ کوشش کوي اعلى اعلى قاريان دي

توحید و سنت ز 84 مسئلے ز 84 بیا بس نئی خبر ندا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زمانینا هغه وخت نه د پیشګویانې موجوده وی د حدیث په کتابونو کې شتا او ما چې کوم رساله لیکله اصل کی کتاب د البرهان علمن ارزا عن القران پاغي کې اخر کې ور رساله دا چې ترجمه د قران فرض دا خلق یو جمله را والی یو رجی مفتي سه ویلی ویچه د قران تلاوت کې ثواب نشته وګوره خپل انساف باندې لیکلي وو دا الله بندگانو دعا دا سه وکي یا الله علما او تا صحیح دین باندې عمل نشیب کې بول وای چی امين او دام دعا وکي یا الله علما د دروغو د فراډو د دکونه منکي امين یو سړی چې په یو خبره باندې 12 یا 15 صفیو لکی یو سړې پي و خبره باندې پینزل ل صفې کتاب لکی او یو سړې پي وی مسله باندې درې در نیمې غنټې خبر یو کی او تد در نیمو غنټو نا یو ټکېرا کټ کې کليب ته جوړ کې چې مفتي سې ویلې دي چې قران تلاوت باندې ثواب نشتا یا دهګه پینزل ل سوشلو صفونا یو وا یوی صفې کې نیمه لکیر را واخلې چې مفتی سید علي کلي په ایمان و دا ظلم یا زیاته یا غلطی نه دا پینزل صفه پدی ولکیر کې راضی دا د درنیمو ګنټو خبره پدی یو سکند خبرې کې راضی و دا الله بندا لاندې خلقو کې هم دا څه خلق نه چا غوړ ته وای چې یې رږي دا پورا رساله یې چې لیکل دا دې کې دا یو خبره لیکل نه بهر حال حقیقی مادة غا روایت ټول نقل کړی چې دا څه وخت بارا شي چې الفاظ د قران به ویلې کیږي معنی له بصوک ترجیح نه ورکې مولیان بم وایي چې د معنی او ترجمه څه فرض نه ده ودا الله بندا قران باندې ایمان راوړل فرض دي نه چې په کم کتاب ایمان فرض دین او هغه کتاب نه ځان معلوم او الخ ضرور فرض دي زکه چې ته تر څو پوره ته نه خبر نشینې ایمان به دې څنګه صحیح کیږي پو یو مجهول شی باندې ایمان څنګه راوړی شی چې ته خبر نه یې چې چی دی پکی باهره حال نا الله جل جلاله فرمایو و ذکروا ما فیه دی کی چیز سي دی اغا یاد کئ پجبه سره دا اغه در شنوو کئ زړه سره اغه باندي غور او فکر وکئ دماغ سره تدبر وکئ تدریس وکئ الفاظم خلق تورا سو معنی مور سو یواز حفظ باندي ځان مخلاصو لعلكم تتقون د دې لپاره چې تاسو بد شه د ورنا یا متقین جوړ شه بس لبزي ترجمه ګوره دوپاره ان الذين يقينا غخلب امنو چی ایمان را وړ دے یعنی صرف دعوی د ایمان کئ والذین او غخلب اها دو چې يهوديان دي او نصارا او نصرانيان دي يني عيسيان وصابين او صابيان دي د ټولو کې دا کومه دلي چې ذکر شوي من امن بالله چا چې ایمان راوړو په الله باندې ول يوم الاخر او پرزده خیرت باندې وعمل صالحا او عمله او خیر نیک فلاحم نو دوی لرا اجرهم ثواب د دوی دے عند ربهم رب پنس درب د دوی ولا خوف علیهم نبوی هي یرا پدوی باندي ولا هم یحزنون او نبدوی غم جن کیگی وا اذ اخذنا او کلا چ واغست منگا میثاککم بوخلا استاد سنا ورفانا او پورتا مکړو فوقکم استاسد پاسا اتورا تورغر بیا مدر تعویل چې خزو ونیسه ما هغه کتاب اتینا کوم چې درکړې دے من تاسوتا بقوتهن بقوت سلام وذكر اوات که ما هغه احکام فيه شئ لعلكم تتقون ذي ذابار شئ بشئ ورنام واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد يا الله د حاضر جمع ایمان کامل نصیب کا یا الله پد باران کی چسوک جمعہ ترا غلی دی رب دنیا و اخرت خیرت کا یا الله پ یو یو قدم گناہوں معاف کا یا الله درجات بلند کا یا الله چچا اور تکور کی غنی ول دی رب د زړه حاجتونه شرعی پورا کا ربا کور ایدار قسم فتنون او ساتا الاله العالمین چې دا چا وخت دا قران پروزی رب دا غزړتې کوزکا یا الله دا عمل توفیق ولورکا یا الله غیر چپیر تمام مسلمان د غنداو عاقدون او ساتا یا الله دوی ته خولي د توحید عاقد نصیب کا یا الله د مسلمانانو په خلق کس پکې سپوري رب دا خلید سپک سپورو نه منې کا या ला मुसलमान खुश अखला जोड़ का जोड़का या ला जमंग शागरदान का नेट पस्तर गदी का मौजुदा दी रब दारो किस्म आफ़ात नसाता रब अखलाक द पैगम्बर व तनसीब का रबा बेज़त तकलीफ़ा तुन वसाता ए ला लालमिीना जड़ाहा जतुन शराब पूरा का रब कसुक बीमारान मारानवी तवल शिफ़ा का ए अल्लाह कसो मुसाफरवी पडको मंगोलो अखबल वतन तरा إله العالمین کسو قیدیانو بندیان وی خپل کورتې په فضل کرم سره را والا إله العالمینا څوک غواړي او کنه غواړي عقیدې د توحید جوړکا یا الله څوک غواړي او کنه غواړي عقیدې د توحید او د سنت جوړکا رب د مسلمانانو مابین کې جګړې اختلافات ختم کا یا الله د اتفاق او د اتحاد درښنه دو دوی ته ملاو کا إله العالمینا استاد لوی کلام په خاطر او استاد لوی لوی نومونو په خاطر رباده قران مسائل د خلقو زړونو ته کوسکا پروردګار عالم زمنګ ملکی قانون د قران او د سنت را والا یا الله زمنګ ملکی امن را والا یا الله تمام اسلامي ملکونو کې امن را والا یا الله تمام کفري طاقتن خپل مابین کې استعمال کا یا الله د تمام وای رسونو مسلمانانو حفاظت وکا زمن کله او زمن قوم او د کلی حفاظت او کا یا الله زمن مدرسو او جماعت د دین مرکز او ګرځوا یا الہ العالمین د تمام وسایل او اسباب نعمت مال مال کا یا الله منګه د سوال او د منت نو ساتا یا الله زمن ضرورت ټول ته پورا کا یا الله زمن مدرسه باندې ته مهربانه شا یا الله زمن د مسجد د لویولو د جوړولو تنظیم تو کا یا الله زمنګ د مدرسې د جوړولو تنظیم توکا اللهم ربنا اتنا